رب العالمین انسان تا فرمائی چې اے انسانا په دې مخدز مکې چې ګرځې نو په کبر او په لویه مه ګرځه، عاجزي کوه او په عاجزۍ په مخدز مکه ګرځه. که ته ډېر هم لویي وکړې او ځان پسې خپې راکاږې او دا سر اوچت اوچت کې نو نه په دې خپو دا ځمکه شلولی شي او نه په دې سر اسمان ته رسېدی شي. زما وروڼو، لویي د الله خاصیت دی، د الله جامه ده. یو حدیث قدسی کې راځي، نبی علیہ السلام مبارک د الله نه نقل کوي چې الکبریاء ردائی، الله فرمائی لویي زما صادر دی، دا زما جامه ده. او یو بل حدیث کې راځي چې څوک ما سره زما په جامه کې جنگ کوي او ځان شریکوي نو ذلیل به کړم. که یو انسان د کبر دعوه کوي، د لویۍ دعوه کوي او ځان په دغه لویۍ کې د الله سره برابروي، الله وایي زه به یې رسوا کړم، ذلیل به یې کړم. لویي الله سره ښایېږي، عاجزي انسان سره ښایېږي. انسان په یو یو ګړی کې الله ته محتاج دی، خوراک کے اللہ تا محتاجا، اسکاک کے اللہ تا محتاجا، گردیدو کے اللہ تا محتاجا، عزت کے اللہ تا محتاجا، پوی علم کے اللہ تا محتاجا، پا بیمارے و جوڑوالی کے اللہ تا محتاجا، پا بچوں کے اللہ تا محتاجا. نو چه ارکل پا یو یو گڑے و پا یو یو قدم انسان محتاجا چو دے بس کبرو کی. کبر دا اغی ذات سرخائی کی چه پچا بیماری نرازی، پچا تکلیف نرازی، پچا غم نرازی، څوک بل ته محتاج نی، هغه سره لویي مناسبه ده. هغه د رب العالمین مبارک ذات ده. انسان لا هیڅ قسمه لویي نه ده پکار. زما وروڼو، کومو قومونو چې لویي کړې ده په خپل خپل دور کې، الله را نیولي دي او داسې ذلیل کړي دي چې تر ننه پورې مثال نشته. عادیان رالل، ثمودیان، صالح علیہ السلام قوم او د موسی علیہ السلام قوم فرعون سونه لویي وکړه. وی انا ربکم الاعلی، قوم ته وی ستاسو خدایم او هغه رب نه چې راکوټي وی لوی رب. دومره غټه دعوه وکړه، الله داسې ذلیله کړ، دریاب ته وغورځو، غرق یې کړ، تر ننه پورې په عجیبګر د مصر کې د هغه جوسه پرته ده، ډانچه د عبرت دپاره. خلق ورته ګوري، چینجو پکې بعضې ځای نه خوړلي دي او سپېره ډانچې نن هم د عبرت دپاره پرته ده. نمرود ابراهیم علیه السلام ته څه وایي؟ زه خدای. ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې خدای خو مړ کول او جمدي کول کوي. وی دا خو زم کولی شم. وی ته به څنګه کې؟ سړی ولیږه جیل ته، یو قیدي چې د پانسۍ حکم پې شوي راولې. وی دا خو راته پته ده چې دا سبا پانسي کېږي. وی او وی دا مې خوشې کړه، دا مړو ما جمدی کړ. او یو بیګناه سړی یې بازار کې رونیو، په توره یې سر و، وی دا جمدی او مړ مې کړ. دا ګوره قمقلتوب دی. دا الله هغه مړي جمدي کول داسې نه دي چې یو سړي باندې د پانسۍ حکم شوی دی او ته جمدی کې. دا چې د چا نه سر پرېښو دا جمدی کې که ایمان درکړي. الله خو داسې مړي جمدي کوي، دا الله خو داسې طاقت دی. حضرت ابراهیم علیہ السلام یو ځل د رب العالمین نه تپوس کوي، رب ارینی کیف تحیی الموتی، الله دا خو راته وښایه چې دا مړي به څنګه جمدي کوي. قرآن حکیم کې الله فرمایي، پروردگار ورته فرمایل وی څلور مارغان ځان سره راواله، فخذ اربعة من الطير، څلور مارغان ځان سره بلد کړه. څلور مارغان یې ځان سره بلد کړل. وی اوس دا ټول حلال کا او ټوټې ټوټې یې کا. هغه مارغان یې څلور والا حلال کړل او ټوټې ټوټې یې کړل. سرونه ولا مه پرې کوه، ځان سره کېږده. الله وی اوس ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، لگا لگا قیمه راوالا او په دې غرونو یې خوره کړه. دا هغه څلورو مارغانو هغه لگا لگا قیمه په یو یو غر پوټې پوټې کېښودله. وی ثم ادعهن یأتینک سعیا، اوس ورته آواز وکړه نو پته به درته ولګي. نو ابراهیم علیه السلام آواز وکړه هغه مارغانو ته، د ده خواله به هغه د غوښو د بڼو هغه وړې وړې ټوټې او زرې راتلې
او د کم مارغه چې کم عیسو او کمی وجودو سر پورې به پیوس کېدلې څلور واره مارغان واپس جمدي شو والوتل وتښتېدل. الله داسې جمدي کول کوي. د قیامت پر ورځ الله ذوالجلال به اسرافیل علیه السلام ته حکم وکړي چې شپېلۍ ووهه. شپېلۍ به ووایي دا په اربونو په کربونو مخلوق د الله چې څومره په دې ځمکه پروت دی، یوازې انسان نه، دا ټول حیوانات او سپیو پیشوګان او دا چې په مخ د ځمکه ګرځي دا ټول با اذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون. دا خلق دا انسانان به د قبرونو راپاسي او الله ته به منډې وي. داسې مرګ او ژوند ما سوا د الله نه بل څوک ورکولی شي؟ سوال نه پیدا کېږي. نو نمرود وی دا زما کار دی. ابراهیم علیه السلام پوه شو چې دا خو د جهان بې وقوف خر دی. وی زما رب خو د نور د مشرق نه راخېږئ، زه دې د مغرب نه راوخېجوه. فبهت الذي کفر. بس دقه ځای کې پوه شو چې دا ما څه وکړل، زه خو واقعي داسې نشم کولی. دا انور الله د مشرق نه راخېږئ، زه خو د مغرب نه نشم راخېجولی. هغه نمرود چې د خدای دعوی وکړه، هغه نمرود چې وی زه مړي جمدي کولی شم او جمدي مړه کولی شم، الله هغه سره څه وکړل؟ یو رکوټې غوندې ماشې الله تعالی د هغه په سپېمه وردننه کړ، په سپېمه. او بیا د هغې یو رکوټې ماشې په سپېمه باندې وردننه شو. د هغې علاج ډاکټرانو طبیبانو سره نو دې سره بس نه کوو، هېڅ علاج یې نو. اخر کې الله ګوره چې الله وی څوک ما سره زما په جامه کې جنګ کوي رسوا کوم دی. اخر کې الله رسوا کړ. یو نوکر یې ځان ته کېناو، نو هغه سره به یو شی و هغې باندې به یې وهه. نو چې هغې باندې به یې وله دا تندې او دا سر وو، نو د ده هغه ماشې به نه رپېده، د ده وجود به درد نه کو، نو لږ په قلار به او چې هغه به هغه غوزار بند کړو، ده بیا چغې کړې وي شا بیا بنګار دی او دماغ می خراب شو، تندې می خراب شو او بیا راته تکلیف دی. شا به وهمې ابه ورته ناستو په سپلی به یې وو چې هغه به غوزار چلو. ګوره نمرود د خدایه دعوه کړې وه، طبیعت به یې ټیک و، خو که هغه به ټس بند کړ وی طبیعت مې خراب دی. او روایاتو کې راځي بعضې مفسرین لیکي چې هغه ماشې م ګوډ و، ګوډ ماشې الله وردننه کړی. یو څو ورځې پس د هغې ګوډ ماشي د وجې نه رب العالمین مردار ترونو لویی به نه کوه، بس عجزي به د الله په حضور کې کوي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه لوی شخصیت بل څوک و بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر. دا اوبه ته پرېږده، دا ټول مړه راغلي پورې اوبه هم څکلي دي، ډوډۍ هم څکلې ده او چای هم څکلي. یو زما خبرې وویل. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه الله ته زیات نږدې بل څوک او څومره لوی شخصیت، د ټولو پیغمبرانو سردار، د ټولو رسولانو سردار، لویي پکې دومره نه. قسم په الله کې لویي پکې ډېره انتهایي عاجزي. د بخاري شریف حدیث دی، یو ځای کې د جهاد نه را روانو، یو ځای کې دمه کوله، یو بانډیسي راغله او د پیغمبر علیه السلام مبارک یو صادر د ځان نه تو کړی و، غټ صادر و، هغې باندې دا صادر کلک ونیو ریخ. دومره زور یې نبي علیه السلام له ورکړو، صحابي وایي چې په دې اوږه باندې په دې سټې د هغه صادر د غاړې پټه جوړه کړه. او باندې ورته څه وایي؟ بشابه د الله په مال کې ماله میسه راکړه، ماله خو دې سره نه کړل. نبي کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ورته مسکې شو، صادر خو پرېږده کړه، مسکې شو او صحابو ته حکم وکړ دې باندې له څه شی وایي چې دې خوشحاله شي. دا د هغه عاجزي. یو سړی راغی د دواړو جهانو مبارک سردار ناست، خو نبي علیه السلام یې قرض پورې قرض زید ابن دسینه وروسته بیا مسلمان شوی. پیغمبر علیه السلام مبارک ته وایي زما هغه قرض راکړه. اوس قرض کې لا دوه څلور ورځې نیټه شته. نبي علیه السلام مبارک ورته فرمایي چې ملګري ستا په قرض کې خو لا یو څو ورځې شته، یهودي وخه وایي تاسو هم دقه چل کوئ، د خلکو نه قرض والی او بیا نه ورکوئ. او ستا عبدالمطلب اولاد ټول هم داسې او زما پیسې خورئ
ډېر ستغې خبرې شروع کړو. نبی علیہ السلام مبارک غږ نه کړ. صحابه چې پوه شو چې دا خو د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخي شروع کړه، نو ګوتې راکولې ورته شروع کړه چې بار به وځې که به نه وځې، تا به اوس مونږ برابر کړو. خبیثه په نیټه کې د لا وخم شته، او بیا زمونږ د پیغمبر مخکې سپکم وی بدم وی یهودي. نبی علیہ السلام مبارک چې پوه شو صحابه ته فهم کړ ان لصاحب الحق مقالا، د چا چې په چا قرض وي هغه خامخا خبرې کوي، خلکو دی به خبرې خامخا کوي. عمر فاروق رضی الله عنه ورته رانیغ شو سړي ته او ستغې سپورې ورته وویل. د دواړو جهانو مبارک سردار وي ای عمره تا نه خو مې دا توقع امید نو چې دا سړی ووایي. وی صاحب ته نه ګورې چې ستا ګستاخي کوي او بیا ادبي لیکئ؟ وی نه عمره تا به ده ته م نصیحت کړی ما ته به دې م کړی. ګوره داسې ښکلي پیغمبر عجز طبیعت ده ته به دې م نصیحت کړی و چې یاره وره قرض غواړې نو په طریقه غواړه او ستغې مه وایه. او عمره ما ته به دې م نصیحت کړی و، زه م ستا د نصیحت محتاج وم. ما ته به دې وې چې د الله رسوله چا نه قرض والې یو 15 ورځې مخکې وله تیار ساته. ده ته به دې م کړی و ما ته لاړ شه د ده چې څومره قرض دی هم وله ورکه او د هغې نه زیات وله ورکه. عمر فاروق ورسره شو، سړی بیت المال ته روان شو. عمر فاروق ورته وایي چې ګوره دومره د نبي علیه السلام بې ادبي وکړله. سړی ورته وایي عمره ما پېژنې؟ وی نه. وی زه زید ابن دسنه یم. وی د یهودیانو هغه لوی ملا یې په نوم په پېژنده؟ وی او نو وی تا له دا مناسب و چې زموږ د پیغمبر دومره بېعزتي دې وکړله؟ وی عمره وی ما په خپلو کتابونو کې پخوانو کتابونو کې د آخر زمانې د پیغمبر صفتونه لیدي، ما په ده کې ټول پیدا کړي. یو 3 صفته مې پکې نو منتلنن مې هغه کتل. یو صفت دا چې د آخر زمانې د پیغمبر به دا صفت دي چې څومره ورسره څوک سختۍ کوي او د جاهلیت ورسره کوي او زیاتې کوي، دی به د جاهلیت جواب په جاهلیت نه ورکوي، د کنزلو جواب به په کنزلو نه ورکوي، د پړق جواب به په پړق نه ورکوي، دی به عفو کوي. دویم دی به ډېر زیات صابری، صبر به کوي، دا دویم صفت تو پکې. دریم ته کې به ډېره زیات عاجزي وي، کبر او لویي به پکې نه. نو عمره دا چې ما بې ادبي کوله دا 3 صفتونه مې پکې پیدا کړل. واقعي ما پکې هغه 3 واړه صفتونه وموندل. ما ورته څونه سپکې ووې او هغه ما ته د هغې مقابله کې خنده وکړه. ما تکلیفونه ورکړل، د نیکه نوم مې ورته واخېست، هغه صبر وکړه او ما لویي وکړه، کبر مې وکړه، هغه ډېره انتهایي عجزي وکړه. زه چې زه عمره دا 3 صفتونه مې پکې کتل مې مې وموندل، ما سره لاړ شه او زما په مسلمانۍ ګواه شه. راغې د دواړو جهانو مبارک سردار ته وی د الله رسوله دا د 3 واړو صفتونو خلاصه عجزي ده. د الله رسوله زمونږ په کتابونو کې ستا متعلق چې کوم صفتونه یو پکې دا و چې ته به صبر کې، چاته به د ستغې جواب په ستغه نه ورکې، کبر به نه کې، لویي به نه کې، عجزي به کې. ما 3 واړه صفتونه درکې وموندل. بس د مسلمانېږم، لاس را لاس یې ورکړه او په هغه وخت رب العالمین مسلمان. حضرت عایشې صدیقې رضی الله عنها د نبي علیه السلام مبارک د وفات نه وروستو 2 څادره راوویستل او صحابه ورته وکړل. وی عایشې داسې دي، وی دا هغه جامې دي چې د دواړو جهانو مبارک سردار پکې د دنیا نه آخرت ته سفر کړی، په دې کې سا مبارک او دی. صحابي وایي چې مې ورته وکتل نو غټ څادر و، دروند کلک، او د پرتوب په ځای چې کوم لنګ والی و چې هغې څادر ته مې وکتل نو ټوټې ورته لګېدلې وي، ټوکړې ورته لګېدلې، ټوکړې ورته ګنډلې شوې. دا د حضور پاک مبارک عاجزي. یو بیبي وله یو څادر راوړه، دا نه چې څادرونه به وونه، یو بیبي وله څادر راوړه، ډېر اعلی قیمتي څادر، او بیا په دې غاړو کې وله پټې جوړې کړې وې، په خپلو ګوتې پکې وله ګلکاري کړې وه. نبی علیہ السلام دې راوړي د الله رسوله دا څادر مې تاله راوړه، او دا غاړې چې کومې دي دا پولوس کې په دې ګورې ما په خپلو لاسونو دا ګلونه جوړ کړي او د الله رسوله زه به یې راته په سر وم چې څوک چاله تحفه راوړي
او دا هغه مخکې استعمال کړي نو سړی خوشحاله شي. وی دا الله رسوله زه به یې راته پسروم. نبي علیه السلام مبارک ورته محتاج و ځکه چې بل څادر یې شلېدلی، هغه یې کوز کړ او دا څادر یې واغوستو، ډېر خشته ورسره ښکارېده. ښځه لاړه، چې ښځه لاړه یو صحابي ورپاڅېد، وی دا الله رسوله دا څادر ماله راکړه. زر نبي علیه السلام مبارک کور ته ننوت، هغه زوړ څادر یې بیا را په اوږه کې واچو او دغه څادر یې ونغښته او بار یې راوړه. صحابي ته نورو صحابه وی ښه دې ونه کړل، بد دې وکړل. ګوره تا ته پته وه چې د نبي علیه السلام مبارک ورته حاجت و، خوشحاله شو ورته او هغه سره څونه ښکلې ښکاره شو، د هغه وجود هم خشته او څادر هم خشته، او چې میلمانه راځي او دا ښکلې څادر یې په سر یي موږ پې ډولي ښکاري، نبي علیه السلام پې خشته ښکاري. وی ښه دې ونه کړل چې دې ترې وغوښتل، ځکه تا ته پته ده چې د نبي علیه السلام نه څوک چې وغواړي نو منې کوي یې نه، تا له به اوس درکړي، تا سره ښه نه ښکاري او نبي علیه السلام مبارک سره ښه ښکارېده. نبي علیه السلام کور ته ننوت، زوړ څادر یې واغوست او هغه یې ونغوستله، وی هغه صحابي له یې ورکړې ها وایه. چې صحابه او دغه بل صحابي ملامته کړه، هغه وی قسم په الله چې ما دې دې له نه دې غوښتې چې زه دې پسروم، دا ما دې له غوښته چې دا د مرګ په وخت کې زما کفن شي، چې د نبي علیه السلام په وجود ولګېد چې زما کفن شي. وی همغسې وشوه، هغه صحابي چې بیا مړ شو همهغه د نبي علیه السلام څادر د هغه کفن وصیت یې کړی و کفن، لیکن د حضور پاک مبارک عجزي وګوره. په مدینه شریفه کې یو ښځه وه، د هغې په عقل کې لږ فرق و، داسې نیمه لیونی وه، بوډۍ ښځه وه، بوډۍ په کونټۍ به ګرځېده. نبي علیه السلام له به راله، وی راپاسه یو خبره درته راپابسېده، وی نه لږ دې خوا شه، داسې به یې بوتره لارې منځ ته، وی نبي علیه السلام به ورسره روان. چا ورته وی د الله رسوله دا بوډۍ ښځه ده، لیونۍ ده او تا له هر وخت تکلیف درکوي او لارې ته دې بوځي، له جومات نه دې وباسي. وی خیر دی چې د دې سود وشي او دا خفه نه چې خیر دی که زه وکړی. داسې ښکلی پیغمبر او خشته خوی مزېدار، هېڅ قسمه لویي کبر پکې نو. یو صحابي فرمایي وی چې موږ به رالو نبي علیه السلام مجلس ته او ناشنا سړی به راغی، وی هغه به دا نه پېژن چې دا پیغمبر دی. ولې؟ ځکه نورو صحابو سره به یو شان په مجلس کې ناست، چې د اوچته ګدی به نه ناسته، یو شان به ناست و، چې تپوس به یو پردیسي سړي نه کو نو چاته پته نه لګېده چې هغه د آخرې زمانې پیغمبر پکې څوک. په لاره به صحابو سره یو شان روان، په ملګرتیا کې به یو شان روان. یو صحابي فرمایي وی د جهاد په سفر د نبي علیه السلام سره روان و، وی زمو د پیغمبر علیه السلام یو اسو شریک یو اوښو شریک، وی چې زما نمبر به راغی نو نبي علیه السلام به بر اوخت، ما به اوښ نیولی و، او چې د نبي علیه السلام نمبر به راغی د اوښ نه به کوز شو، پړې به هغه نیولې و، زه به پرې برسور وم. وی ما به ورته چې د الله رسوله ته خدای ته څومره خوښ او څومره ګران یې، ته مه کوزېږه، زه به دا پړې نیسم او زه به په دې ټول لار پیاده سفر کوم. وی نه، ولې؟ ستا ثواب خوښ دی او زما جوړ نه دی خوښ. داسې به د دې زمانې یو بادشاه و، نبي علیه السلام خو د دنیا د بادشاهانو بادشاه، د دنیا د پیغمبرانو پیغمبرو، د دنیا د رسولانو سردارو او کومه هستی، لیکن دین اندازه ولګوي چې ملګري به په اوښ سور او نبي علیه السلام مبارک به پړې نیولې او روان. داسې عجزي، داسې انکسار، داسې تواضع، دومره پوټې قبر د دواړو جهانو په سردار کې. کور کې عایشې بیبي کره یو ځل نبي علیه السلام مبارک ناست، یو بله بیبي د حضرت زینب رضی الله عنها، هغې په کاسه کې خوراک راولېږه پیغمبر علیه السلام. نو دا بن خامخا د بلې بن سره خفه کېږي چې یو سړی نو هغه وایي چې ما سره ده نو خوراک به زه ورکوم، چې تا له را خاوندر شي بیا ته پېښه او خوراک پېښه. نو عایشه بیبي پې خفه شوه چې نبي علیه السلام زما کوټه کې دی او ما سره دی نو ډوډۍ به زه ورکوم، ستا څه کار و چې تا کاسه راولېږل. نو عایشې بیبي د هغه وینځې لاس ته ټس ورکړ، نا کاسه په ځمکه پرېوته او ډوډۍ په ځمکه تس نس شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې نه یو ټکی ووت، غارت امکم، میندې مو هلاکې شه، داسې څوک کوي؟ بیا داسې ونه کړل چې عایشې بیبي ته ونه ویل چې شابه ډوډۍ راغله،
شابه دا ټوټې راغونډې یا یو څلور پنځه څپېړې نه داسې نه ګور عاجزی دی په خپله کېناست هغه ټوټو ته او د ټیکرې هغه وړې وړې ډکرې راغلې او هغه ډوډۍ چې په ځمکه پروتې وه هغه یې په خپله راغونډه کړه حالانکې صحابه به ترې قربانېدل ګڼې بیبیانې هم وي دا نه چې ګنې یوې بیبي ته محتاج خلکو دینونه زارولې په خپله بعضې وخت کې زنانه راغلي دي او نبي علیه السلام ته یې پیژنګویي کړې ده چې د الله رسوله که دې خوښوي ما سره نکاح وکړه د خلکو مخکې خلکو به ترې ځان زاره چې موږ د نبي علیه السلام سره په جنت کې بیبیانې کړو دا زموږ دپاره فخر دی په خپلو لاسو مبارکو ډوډۍ راغونډه کړه او ټیکري راغونډ کړل او بیا لاړ د عایشې بي د کوټې نه بله کاسه راواغېسته هغه وینځې له یې ورکړه وې دا یو دا تا ماته کړه د دې په بدل کې مې دا روغه کاسه وروړه دا د حضور پاک مبارک عجیزي الله دې مونږ کې عاجزي پیدا کړي کبر او لوی څه شی مونځ داسې یو اهم عبادت دی چې په نورو عبادتونو کې یو امتیازي حیثیت لري مونځ د رب العالمین سره رازداري ده د بنده د الله سره پټې پټې خبرې دي په زکات هم الله خوشحالیږي خو مال دی مسلمان به خوشحاله کې عظیم عبادت دی مالی عبادت خو دا مونځ داسې یو شی دی داسې یو مثال دی لکه د یو انسان پلاری یا د یو انسان موري یا د یو انسان استازي یا د یو انسان مشري او دله یو تکلیف راغی یو مصیبت راغی او دی لاړ شي او هغه خپل مشر ته پټ غوندې ودرېږي خپل فریاد ورته وکړي هغه مشر یې فریاد واوري دغه رنګې انسان ګناه کوي ګناهګار دی د دنیا مصیبت یا تکالیف دی په انسان وخت په وخت تېرېږي د سحر کې راشي او لوی رب ته رب العالمین ته ودرېږي او رازداري پټې پټې خبرې ورسره شروع کړي ماسپښین بیا داسې وکړي مازدیګر بیا داسې وکړي ماښام بیا وکړي ماسخوتن بیا وکړي نو په مونځ کې چې کوم لذت دی او کوم خوند دی د الله سره هغه پټې پټې خبرې دي د رازدارۍ خبرې دي دا ګورې یقین وکړه که په بل عبادت کې شته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله فرمایي چې الصلاة معراج المؤمن منځ د مسلمان د الله سره معراج دی لکه څنګه چې نبی علیه السلام بره وخت اسمانونو ته او د رب العالمین سره خپلې خبرې اترې وکړلې نبی علیه السلام او الله دواړو یو بل سره خبرې اترې وکړلې د راز او د نیاز دغه رنګې منځ د مسلمان معراج دی مسلمان الله سره د خپل راز او د خپل نیاز او د پرزونې او د مینې خبرې کوي او رب العالمین د هغې پرزونې او د هغه مینې د خبرو جواب ورکوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټوله شپه به الله ته په مانځه ولاړو عایشې صدیقې رضی الله عنها نه یو صحابي تپوس کوي د پیغمبر علیه السلام څه معمول به او څه عمل به یې کو وی ماسخوتن به ودرېد الله ته په مانځه کله کله به یې خوب وکړو چې د خوب نه به راپاڅېد عبادت به یې شروع کړو کله به په اوله شپه کې عبادت شروع کړو بهر کې د شپې به پاڅېد رب العالمین ته وبدرېد او داسې به یې جړل وی یو ځل ودرېد په مانځه په قیام کې وی جړل الله ذوالجلال ته داسې وجړل چې دا ګیره مبارک او دا سینې د اوښکو لمده شوه او سینې به یې داسې غرار کو ولجوفه عزیز کعزیز المرجل لکه کټوی کې چې غوښه یا څه ترکاري واچې اور ورپسې بلیږي او خوټ کېږي داسې به یې دې سینې اوازونه کول خوټکار به یې کو جړل به او چې بیا کله په رکوع شو نو بیا په ژړا بیا چې کله سجدې له لاړ نو بیا ژړا چې سجدې نه پورته شو بیا سلګې او چې بیا پاسېد نو بیا سلګې په سلګو او په ژړا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل منځ خلاص کړ خپې به وپړسېدې دومره به اوږد قیام نبی علیه السلام وکړ دومره زیاته ولاړه به یې وکړه چې دا خپې به وپړسېدې ما به تپوس وکړه د الله رسوله دا ولې تا ته خو الله هر څه بخښلي دي دا بیا دومره ځان په تکلیف کې ولې چې جاړې ولې دومره اوږد مونځ ولې کې دا الله سم بخښلې نو ویې فرمایل
چې الله وبخلم دا الله دا یو نعمت دی په ما نو دا الله شکریه ولې ادا نه کوم بیا خو پکار دی چې دې نه زیات عبادت وکم چې دا الله د دې احسان او د دې ښېګړې زه رب العالمین ته شکریه ادا کوم دا ګورې د نبي علیه السلام خپل حال دی یو سړی دا دی نه وایي زه نیک سړی ما زه بخلې شوی سړی ما او زه خو د ګناه نه پاک یم زما مونځ ته ساجد دی د حضور پاک مبارک نه زیات پاک بل څوک نشته او بیا به هم الله ته ژړل او مونځونه به یې کول او یو حدیث پاک کې راځي چې کله به هم نبي علیه السلام ته داسې یو کار پیښ شو چې هغه به د غم کار و اذا حذبه امر فزع الى الصلاه باران به راغی زر به الله ته مانځه ته به ودرېده سیلی به راله زر به مانځه ته ودرېد مون خلک چې باد شي خاندو ورته باران شي خاندو او ګپې شپې لګو ورته دا زمونږ فطري عمل دی زما او ستاسو د ټولو مسلمانانو دا د پیغمبر علیه السلام عمل نو عایشه بیبي فرمایي وی چې سیلی او باد به راغی وی دا مخ مبارک به بدل شو په مانځه به فورا ودرېده ما به تپوس وکړه د الله رسوله دا ولې وی په عادیانو هم دغسې باد راغی او اوریس پې راله چې په عادیانو باد راغی اوریز راله هغوی ورته خوشحاله شو هذا عارض ممطرنا دا خو خشته ښکلې اوریز راله باران به را باندې وشي یخ هوا را باندې ولګېده لکه مخکې چې ګرمي و په موږ دا بادونه راله یخ هوا به ولګي باران به وشي بل هو ما استعجلتم الله وی نه خطا نشئ دا هغه د الله قهر دی او غضب دی چې پته به درته وسولېږي چې هغه اوریځ راله دی ورته خوشحاله وخندلې د هغې نه پې اور راوورېده او ټول یې وسوځو نو عایشې ځکه الله ته جاړمه باد چې راشي ځکه پریشانه شمه بلو چې کوم زول تېر شو خو که لږ دا زول یو 15 منټه رب العالمین نورو براتینګ کړی وي یا دا کومه ګلی چې وشوه ګوره په اوړي کې یو ګلی خو هغه وقې کېږي چې بره په دې فضا کې دومره یخني پیدا شي چې هلته کې د اوبو نه واورې جوړېږي لیکن الله خپل قهر د ګلی په شکل کې راوغورځو که دا لږه زیاته شوې وي او یو بوټې غټه وي دا ګلی او معمولي غوندې دا تیزه شوې وي نو بیا به نه د انسان کوټه و او نه به د انسان فصل و څومره نقصان به رسېدلی نو خبره دا ده چې مونږ خلق چې باران او باد او دا شی شروع شي نو مونږ ورته یو بوټې غوندې دغه شو مونږ خوشحاله شو خندا خوندې ورته کوو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عمل بسو هغه به کله تنه کېده او کله به بار کېده خفه به چې باران به شروع شو نو بیا به مخ مبارک خوشحاله شو به شکر دی باران شروع شو او باران ته به بیا ودرېد ګورې باران چې به کله شروع شو باران ته به لږ ودرېده ولې انه حدیث عهد بربه د الله نه نوې رحمت راغی ودرېږه لږ ورته ودرېږم د الله دا نوې رحمت خو به د وجود د پاسه لږ راورېږي مونږ د تختو بیا نو مونځ ته به نبي علیه السلام ودرېد دا د صحابه و عملم روڼو ګورئ چې په صحابو به کلم تکلیف راغی الله ته په مانځه به ولاړو باران به شو سیلی به شوه یو صحابي ته چا اطلاع ورکړه وی د نبي علیه السلام بیبي وفات شوه زر اس ودرو سورلی یې ودروله په مانځه ودرېد وی تاله مونږ د پیغمبر علیه السلام د بیبي د وفات خبر درکړه نو په کار راوه چې سورلي دې زغلولې وې ځان دې رسولی وې نو ته په مانځه ودرېدې وی ما د خپل حبیب رسول الله مبارک نو اورېدلی دي چې کله هم د تکلیف یو خبر درته میلو شي مونځ وکړې نو ما ځکه 2 رکعته مونځ وکړه غمجن شوم مړه مې صدمه راله واستعینو بالصبر والصلاة تکلیف راشي صبر وکړو په مانځه باندې ودرېږه الله ته یو سړي ته دا اطلاع راله وی ښځه دې مړه شوه زر په مانځه ودرېده یو بل صحابي ته دا اطلاع راله بچی دې مړ شو زر په مانځه ودرېده یو بل صحابي ته د بل رشته دار د مرګ اطلاع راځي او زر په مانځه مونږ د خدای وساتي د غمونو نه خو چې چاته هم دا یو رشته دار د مرګ اطلاع راځي څه چل کوي چغې روړې مخوال ګریوان شلول لوی غوبل جوړ کړي یاره خدای بنده مونځ باندې ودرېږه الله ته 2 رکعته نفل وکړه یا الله صبر راکړې داسې ووایه پروردگاره زړه مې کلک کې الله اجر پې راکړې دا ووایه الله ته د الله نه امداد وغواړه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو به ګورې دا معمولو هر وخت په مانځه ته الله ته ولاړو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې د نبی علیه السلام مبارک نږدې صحابي دی په مکه مکرمه کې د مشرکانو د لاسه تن شو حالانکه ګورې د مکې د
د مسلمانانو یو لوی سردار دی، د مکې د مسلمانانو یو لوی سردار دی. داسې راکوټې سړی نه دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې معشوق سړی دی، نه دی یو قوم مشر دی، د یو قبیلې مشر دی، خلکو به ډېر لوی قدر کو، د عزت خاوند دی. خو د ایمان نه پس د اسلام نه پس د مکې د کافرو سره دښمني شروع شوه، تنګ شو. چې تنګ شو نو څادر یې په اوږه کړ او څنګ کې نورو صحابه کرامو حبشې ته هجرت کړی و، دیم حبشې ته روان شو. حبشه کې یو بادشاه نجاشي نیک سړی و، عیسایي و، او بیا په نبي علیه السلام باندې غایبانه ایمان هم راوړی، مسلمان هم شو. حالانکه پیغمبر علیه السلام سره ملاقات نو شوی، لیدې نو، خو عیسایي و، هغې ته په هغه خپلو کتابونو کې دا معلومه وه چې دا د آخر زمانې هغه رښتونی پیغمبر دی. نبی علیه السلام له تحفې هم رالیږلې وې، یو سپینه قچره وله رالیږلې وه، نور تحفې یې رالیږلې وې، او غایبانه په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی، او کم صحابه چې د مکې مکرمې نه هجرت کړی و حبشې ته، د هغې به یې ډېر قدر کو، ډېر عزت به یې کو، ډېر دار مدار به یې کو، ډېر احترام به یې کو. چې کله دې مړ شو نبي علیه السلام یې غایبانه جنازه کړې وه، داسې غایبانه نه وه. یو حدیث پاک کې راځي چې نبی علیه السلام وفرمایل، وی جبریل علیه السلام د هغه کټ ما ته راښکاره کړ د نجاشي، او زه یې وینم او تاسو یې نه وینئ. نو پیغمبر علیه السلام ته د معجزې په طور د هغه کټ الله راښکاره کړ د حبشې نه. نبی علیه السلام لیده، بل چا نه لیده، او بیا نبی علیه السلام ورباندې جنازه وکړه سره صحابه، او دا لوی عزت دی د نجاشي. نو صحابه چې به کله په مکه کې تنګ شو حبشې ته وتل، نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپل د سفر سامان واغېسته، حبشې ته روان شو. د مکې یو کافر دی ابن دغینا، لوی کافر دی، مخې له ورغی ابوبکر څه کې؟ یاره وی دا قوم مې نه پرېږدي. ولې؟ وی زما خپل مذهب دی، زما خپل دین دی، او دا قوم خپل دی، ما قوم نه پرېږدي، کنځل دی، تکلیفونه، سخت دی. نو بس نیت مې کړی دی او زه روان یم حبشې ته هجرت، نور برګري مې هم تلي دی او زه هم روان یم. کلک یې د مټه ونیو. دغه کافر د مکې په ملکانو کې او په چودریانو کې او مشرانو کې او مشر و مشر، لکه زمون قبایلي رواج چې څنګه دی، د قبایلو خپل خپل مشران هغه ملکان چې کومه فیصله وکړي بیا د هغې فیصله څوک نه ماتوي. دله مټه ونیو دی کافر ابوبکر صدیق، وی نه به ځې، وی نه قوم مې نه پرېږدي، وی راځه زه پیش او قوم پیش، د پیش او خپل دین دی پیش، او د قوم زم کافر یم، ما قوم په خپل د پلار په نیکه په زور دین دی، او ته خپل دین چلاوه، پروا مه ساته، راځه. وی ګوره نه مې پرېږدي دا قوم، وی راځه زه د امن درکړم. ابوبکر صدیق رضی الله عنه یې کور ته دننه کړ، او دغه کافر د مکې ټول سرداران را جمع کړل، او ټولو ته وایي چې ګوره ابوبکر ډېر ښه سړی دی، زمونږ د قوم د مشرانو یو مشر دی، څه چلو شو چې دین یې پرېښود، هغه پیش او خپل دین یې پیش، د غریبانانو خدمت کوي، د کونډو رونډو خدمت کوي،